نه غږ د یار شته او نه ذکر د لالي پاتې دی. خدایه خبرې کړې د زړه کور مې خالي پاتې دی. هغه خبره چې تر اوسه مې په خوله نه راځي، هغه ارمان دی چې مې اوس هم په زړګي پاتې دی. دا ته چې لاړې نو حالات د ښار بدل غوندې شول، نه مازدیګر ښه دی نه خوند د ماښامي پاتې دی. د وختونو اضطراب یم لاليه، ته خو ښه یې زه خراب یم لاليه. چې په یو خندا د ښکلو مینېږي، زه هغه خانه خراب یم لاليه. ښه نو ته لږه په ما پسې خفه یې، ښه نو زه دومره نایاب یم لاليه. او د زرار د بې خدای خبر خو واخله، پاڼې پاڼې یم کتاب یم لاليه. خودداري مې څه قاتله خونخواره ده، ستا یو ګام د دنیا بله کناره ده. بیا مې هم دا ستا لمن کلکه نیولې، که مې تمه د ژوندون ځان نه خوره ده. کیسه چې د رقیب غماز بې بنده شي لاليه، خړوب به مې د تږي ژوندون تند شي لاليه. زه نه وینځم ستا د توره یار خپله لمنه، دا سر که مې د دار په سر ځوړند شي لاليه. رشتې د محبت دومره حساسه وي نازکې، بیا خوند نه کوي چرې چې بې خوند شي لاليه. دنیا ده هر یو څیز تر خپل مدار پورې محدود دی، په وار شي که د پلار د سړي ژرند شي لاليه. بېقراري مې ورځ په ورځ زیاتېږي، د رنځورو زړه په علاج نه پوهېږم. هر وخت د ځان نه مرور غوندې یم، احساس مې تنګ دی په ګوګل دننه، زه له هر چا نه مرور غوندې یم. بېقراري مې ورځ په ورځ زیاتېږي، خوی او خصلت مې د وړو غوندې شو. راباندې بوج هره رشته د ژوند ده، د خپل نازک حساس طبیعت له وجې هیڅ خبر نشم د سکون د خونده. بېقراري مې ورځ په ورځ زیاتېږي، ستا د پرکت مې نه لګیا دي په ما، لارې دې څارمه لا هغه شانتې. هیله لرم چې به مې خواله راشي، خدای نه دې غواړم لا هغه شانتې. بېقراري مې ورځ په ورځ زیاتېږي، د ګېډې غم کړم سرګردانه هسې، لکه څوک پریوځي د نهنګ په خوله کې، هیڅ د ژوندون معنی نشي پاتې، لکه ژوند تیر چې شي د جنګ په خوله کې. بېقراري مې ورځ په ورځ زیاتېږي او حادثو مې ذهن وشاربلو. بېقراري مې ورځ په ورځ زیاتېږي او حادثو مې ذهن وشاربلو. د مشکلاتو د هر ول نه وځي، ژوندون مې داسې شو امره یاره، لکه دانې د ژرندې پل نه وځي. چې د فریب پردې مې وشلولې، د هر یو رنګ په معنی پوهه شومه. چې مې دا من کتاب ولوستلو، هله د جنګ په معنی پوهه شومه. لکه آدم چې یې مجبور کړمه نو د غنم رنګ په معنی پوهه شوم.